سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باب زيادة الإيمان ونقصانه. طالبان علام ابن الحجر رحمه الله بفت الباري كليكي وي مخكم باب تير سباب تفاضل أهل الإيمان نو دلت بیا دا باب راغی بابو زیادت الایمان نو تکرار راغی خو ابن الحجر وی تکرار نده تیر باب کی ابن الحجر رحمه الله وی مقصد داو چی زیادت ایمان په اعتبار د اعمالو باندیو بابو تفاضل اهل الایمان بابو تفاضل د اهل ایمان په اعمالو کې ټاکی ورسره وو نو الته طالبانو تفاضل په اعتبار الته زیادت په اعتبار د اعمالو باندې وو دلته زیادت په ایمان او نقصان د ایمان څه ده دا په اعتبار د نفس تصدیق سره ده ابن الحجر رحمه الله وی دلته دا د زیادت او د نقصان مسأله څه ده په دې باب کې دا نفس تصدیق ایمان زیادت و نقصان قبلی الته دسه ولا ایمان د اعمالو په لحاظ باندې زیادت و نقصان قبلی دی باب کې خپل ایمان نفس تصدیق زیادت و نقصان قبلی دا علامه ابن رجب حنبلی رایا ده دا علامه ابن الحجر رایا ده دا علامه امام آمیدی او د امام نووی رایم ده ابن رجب حنبلی لیکلی چې دی باب کې د امام بخاری مقصد دا ده چه نفس تصدیق زیادت و نقصان قبلوی او بیا علامه زکریان سیب دو نور علماو نم دا نقل کرده یا ما امام آمیدی چه دام دو علم اصول فقه و مشهور عالم تیر سویده او بل یه داغنم نقل کرده دی امام نووی نه چه امام نووی وی چه نفس ایمان نفس تصدیقم زیادت و نقصان قبلوی مخکې ما درته په دې خبره کړې وه زیادت په اعتبار د مؤمن بهي زیادت په اعتبار د اعمالو زیادت په نفس تصدیق کې دا طالبانو د معقولات علماو نه مني نفس تصدیق کې زیادت نه راځي طالبانو نقصان او زیادت چې په کې راسي نو بیا خو چې نقصان راسي له دې تصدیق سره جهود یوځای کېږي منطقیان او معقولات علما دا نه مني اما زیادت په اعتبار د کم نه منی په اعتبار د څوکې منی د کیفې منی نو ابن الحجر امام آمیدی ابن رجب نووی دی تصدیق کې زیادت و نقصان طالبانو په اعتبار نفس تصدیق کې په اعتبار د کم منی نو هغه وی د دې باب مقصد دا ده ابن الحجر و علام ابن رجب حنبلی نو ابن رجب طالبانو د ټولو شارحینو د بخاری نه د طرز بدل لخه الله علماء کړی دا کتابم بیا پیدا کوي ځان سره ټول شارحین طالبانو یو اړخ باندې څرخیږي زی یو مزل کوي دا طالبانو د ټولو نه د طریقه بدله طریقه ده لکه د موږ د دیوبندیانو غوندې ځکه سړی ډیر نادر مولا تیر سوی داوم او بله مسأله طالبانو نو بیا موږ فکر وکنه وي د حنفي په حنبلیانو تشته حواله ورکړي نو دا خو څه فروعي مسایلې نه دي شرح ده نو شرح که هر چانه څوک نقل کوي طالبانو حق لري هلته تقلید نشته ده په کې شروحاتو په تحقیقاتو لفظیو کې یا مقصدونو د بابونو کې بیا طالبانو بله رایه د علامه شیخ الهند او د علامه رشید احمد گنگوهی صاحب ده هغې وایي په تیر باب کې زیادت په اعتبار د اعمالو باندې وو دلته طالبانو زیادت و نقصان په اعتبار د مؤمن بهي باندې ده ځکه الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم الیوم اکملت لکم دینکم دلته طالبانو د دې آیات نه معلومیږي چې مراد په دې باب کې دا زیادت نه مراد زیادت په اعتبار د مؤمن بهي ده ګوري طالبانو تیر باب کې د اعمالو په لحاظ دلته یو داسې زمانه وه طالبانو چې هلته ایمان ټول نو نازل سوی ټول اسلام احکام نو نازل سوی کله چې فتح د مکې راغلله نو هلته دین طالبانو ټول تمام سو نو دلته دا زیادت و نقصان په اعتبار د مؤمن بهي سره
یو وخت مؤمن به په هجری نوې هجرت چې جوړ سوالتا مکی مدینه تراغ یو حالت د مؤمن به یو پنځه کاله بعد بل حالت د مؤمن به یو فتح د مکی تراغ ل اليوم اكملت لكم حجه الوداع کې هلته دین ټول کامل سو نو دا زیادت و نقصان په اعتبار د مؤمن به سره د طالبانو دا خبره د علامه شیخ الهند رایه ده چې علامه زکریا صاحب ترنه نقل کړی او دا غ رایم د څه ورته وایي د علامه رشید احمد گنگوهی صاحب لامی دراری کې هم رایه ده خو طالبانو رشید احمد گنگوهی دا رایم ده خو تر ټولو نه رشید احمد گنگوهی صاحب دا رایه معتمده او ښه بللې ده هغه وایي چې زیادت و نقصان دلته په دې باب کې دوه شیانو په لحاظ باندې زیادت و نقصان قبلی زیادت په ایمان کې په اعتبار د مؤمن بیهی سره له تصدیقه یعنی هم زیادت ایمان په اعتبار د مؤمن دی باب کې رشید احمد گنگوهی صاحب داسې مطلب ده ایمان زیادت و نقصان قبلی په اعتبار د مؤمن بیهی او ورسره طالبانو تصدیق په اعتبار د کیف سره دا خبره مو مخکې کړې وه طالبانو کنه مونږ څې نه منله کم مو نه منله د کم په لحاظ باندې د کیف په لحاظ مونږ هم زیادت و نقصان څنګه کو منمو نو چې منمو دی وایي د ده دوه رایې سوې د رشید یا تنه د مؤمن بیهی په لحاظ د دې باب مقصد ده یا د دواړو په لحاظ هم زیادت و نقصان په اعتبار د مؤمن بیهی سره له چا سره له زیادت د تصدیقه نفس تصدیقه وایي زیادت و نقصان قبلی خو په اعتبار د کم چې ابن الحجر ویلي نه په اعتبار د چا باندې د کیف باندې نو د دې باب مقصد دا سو چې زیادت و نقصان قبلی د مؤمن بیهی او نفس تصدیق په اعتبار د کم کیف سره د کیف په لحاظ باندې انشراح و انبساط مثال مې درته ویلي ونې ته اوبه ورکه ونې ته اوبه مه ورکوه چې اوبه ورکې رونقې زیات سي چې ترنه لرې کې نو اعمالو داس دا د علامه رشید احمد گنگوهی رایه ده په لامې دراری کې نو ټولې څو رایې سولې طالبانو څلور رایې سولې باب زيادة الإيمان ونقصانه وقول الله تعالى وزدناهم هدى ويزداد الذين آمنوا الله زيادة ويغكسان چه إيمان روري لحيث تد إيمانا يا دا مؤمن به فلحاظ لك شيخ الهند يا في اعتبار دا نفس تصديق في اعتبار دا كم ابن الحجر يا في كيفيت أو دا مؤمن به دوارو وقال اليوم اكملت نن رزمي كامل كفتاس دين فاذا ترك شيئا من الكمال فهو ناقص ان طالبانو ترجمه الباب خو زیادت و نقصان دواړه د قران کې خو طالبانو نه په قران کې نه حدیث کې چاته اشاره سته نقصان ته کله اشاره سته نو تفسیری وکړه طالبانو فاذا ترك شيئا من الكمال فهو ناقص طالبانو مؤمن به بعضی مؤمن به باندې عمل وکړه بعضی باندې ونه کړه نو دا څوک نقصان راغی په دین کې خو د چا په لحاظ باندې مؤمن به په لحاظ باندې طالبانو ابن الحجر رحمه الله دلته یو اعتراض کوي حاصل د اعتراض دا ده چې دین کامل شو د دین څه مطلب مراد ده یا دا مطلب مراد ده ترنه چې الله پاک وایي ما دین کامل کړ یعنی معنا اظهار د حجت مې وکړه په مشرکینو باندې کله چې فتح د مکی راغله اظهار د حجت په مکی خلکو باندې وسو یا دا کمال د دین ده یا کمال د دین دا ده چې اظهار د اهل دین وسو ظاهر کړل الله پاک د دین خلق په مشرکینو باندې یا به دا معنا سي که دا دواړه معنا وي سي طالبانو بیا خو د امام بخاري لپاره په دې آیات کې هیڅ دلیل نسته ده تاسې ځان پوی کوي طالبانو ابن الحجر سوال کوي یا اليوم نن ورځ ما دین کامل که دین کمال څه معنا اظهار د حجت په دوی باندې حجت مې په ظاهر کړ یو دویم دا ده اظهار د اهل دین مې وکړ هغه څوک چې د دین اسلام والا خلکو دوی ته مې غلبه ورکړه په فتح د مکې کې دا ترنه مراد وي که دا دواړه مراد سي دا تر زیادته څه تړاو لري تر زیادته تر نقصانه نو دا طالبانو د امام بخاري رحمه الله تر مقصد ای تړاو نه لري چې هغه زیادت په ایمان او نقصان د ایمان ده او بله مسئله که چیرته مراد له دینه هغسې څه ورته وایي زیادت طالبانو
اكمال د دین الیوم اکملت لکم دینکم کچیرته مراد طالبانو له اکمال نه مراد اکمال د فرائض سی چې نن وای الله پاک وی الیوم اکملت نن ورځ ما تاسو ته فرائض پورا کړل خدا خدا معنا مخکې له دینه چې فرائض پورا نه ول دین ناقص وو نو چې دین ناقص وو دلته بعضی صحابه مړه سوي ول عمل کړی وو فهغه باندې من به داسې وایو چې دوی دین باندې عمل کړی وو هغه وخت کې دا دین ناقص وو نو دوی په کامل دین باندې چې شهیدان سوي وو کامل دین باندې عمل نه وو کړی دوی چې مړه سوي ول بعضې صحابه هغوی په کامل دین باندې عمل نه وو کړی نو دین اوس کامل سو معترض اعتراض وکړ ابن الحجر جواب کوي د ابن عربي نه جواب کړی ده هغوی چې نه طالبانو دا کمال و نقصان دا د امور نسبیه و نه ده په هغه زمانه کې چې هلته یو څه قرآن و احکام الهي نازل سوي ول هلته هم دین کامل و طالبانو وروسته زمانه کې چې ټول پوره سو دلته هم دین کامل و دا نسبت سره کامل ده هغه ته کامل ده داسې نه چې هغه ناقص و طالبانو هم دا کامل ده نو بس بالکل بیا اعتراض نه واردېږي مثلا د احد په جهاد کې چې دریم کال و د بدر په جهاد کې چې دویم کال و طالبانو هلته چې کوم مسلمانان شهیدان سوي دي خدای نه کرده داسې نه ول چې هلته دین ناقص و هلته دین احکام یو څه کم و په نسبت سره فتح د مکې و حجة الوداع کې نو هلته چې څوک مړه ول دا معنا نه وه چې مؤمن بهي هلته ناقصه وله نه هلته همغه زمانه کې همدغومره دین څوک و کامل و دلته په دې زمانه کې دا دین کامل و هغه ما قاله حافظ ابن الحجر رحمه الله په فتح الباری کې طالبانو نحمد الله على ان وفقني لمطالع هذه الشروح الصعبه الله پاک دې تاسو درمانونه پوره کړي طالبانو دا به مونږ چیرې ویلې چې مونږ ته به الله دومره علم راکړي چې د فتح الباری هره ورځ پاڼې باړو خو الله طالبانو دا راوستلې ده الحمدلله طالبانو پښتو بیخي ګورو نه طالبانو خوند نه راکوي سر مو په درد کوي نو الله پاک دې تاسې نه علما جوړ کړي متعصب مه اوسېږئ په علم کې رضا د الله مقصد وګرځوي الله پاک به مو انشاءالله علما وګرځوي ځه بسم الله الرحمن الرحيم وبسند المتصل منا الى الامام البخاري رحمه الله قال حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتاده عن انس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يخرج من النار من قال لا اله الا الله وفي قلبه وزن شعيره من خير وقلبك فاندازه ديو شعيري خير مني الله يقبلي ويخرج من النار من قال لا اله الا الله وفي قلبه وزن بره من خير ويخرج من النار من قال لا اله الا الله وفي قلبه برغنه متواي وفي قلبه وزن ذره من خير قال ابو عبد الله قال ابن حدثنا قتادة حدثنا انس عن النبي صلى الله عليه وسلم من ايمان مكان خير قال ابو عبد الله ويتلبانو ده غور طالبانو معلق حديثه کاشکې طالبانو چې تاسې لویې دورې ته راتللی په مصطلحاتو د حدیث مو پوره مهارت درلودلی خو تاسې مه خفه کېږئ طالبانو تاسې ټول افغانستان کې مونږ په غلطه لار روان یو طالبانو ټول وخت په منطقو کې تیر کو مولایان څه دي شیخان کله چې غیبت یې نه کوم والله العظیم که مې طالبانو دا مقصد وي کله مونږ مجلس کې کینو شیخان وي طالبانو د حدیثو شیخان وي په مصطلحاتو د حدیثو چې غږیږي غلط غږیږي تینو خود سړی څه نسي ورته ویلی څه به ورته وایې نو هریو سره به دې تر مرۍ نیولی وي قسم په الله طالبانو ډېر په مصطلحاتو د حدیثو سره بلد نه وي اوس معلق څوک سو معضل څوک سو مرفوع څوک سو یو مولا راته ویلي دا هم غټ مولا وي حدیث قدسي کې موضوعي وي میل دې ته پسې ګوره دا ملا شیخ الحدیث ته یو مړۍ ورپاتې ده نو الله دې دوی په حال رحم وکړي طالبانو مصطلحات اهل می حدیث او ز کول تر حد ډیر مهم دي او ز معلق حدیث ده معلق طالبانو دی حدیث ته ویل کیږي طالبانو چې هغه کې انقطاع د سند وی طالبانو د موږ له طرف نه پورته طالبانو څوک وی نه دی هغه له طرف نه څورته وایي یعنی لنډې دا بیا معلق خپل مابین کې هغه لري انقطاع د سند وی پکې دلته اوس طالبانو ابو قال ابو عبد الله وی قال أبانوي حدثنا قدادته قال حدثنا مالك إني وسط لبانو إمام بخاري رحمه الله دلت يو خبره وكرد اختيادا حديث معلق ندت لبانو سند مكمل ذكر ده صرف بدغي جيك خبره ده چه إمام بخاري ده حديث ولي راول مخي خطير سو
دی ول طالبان راول دلته ابن هاجر وی دو پای دی پکې دی او هغه وای څه ورته وای عینی وی درې خبرې پکې دی عینی مازی کوشش کی طالبانو چې ابن هاجر خبره ونکم یو پیور زیات کی چې خلکو ته پته ولګي چې ما دغه خبر نه ده کړې خو داسې خو نه ده چې نه پویږو طالبانو یو خبردار عین هغه حدیث دی حدیث کې مراوړی په دې سند باندې یو کار دا کړی ده چې خلکو ته دا واضح کړل چې قداداته د انس نه روایت کړی یو دویم دا د طالبانو چې تقویت د مخکینی حدیث ور باندې کوي حدیث چې په څو سندونو راسي تقویت ورته راځي دوه بل دا د طالبانو هغه تیر حدیث کې چې خیر تکی راغلی و د خیر تعبیر یې وکړ طالبانو چې دا د ایمان په معنا باندې دا درې خبرې سولې دوو کې ابن الحجر هغه سره یو د طالبانو یوه عیني پې زیاته کړې ده ز وبه قال حدثنا الحسن بن صباح سمع جعفر بن عمرو حدثنا عبد الرحمن اخبرنا قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن عمر بن الخطاب ان رجلا من عمر سوي طالبان رضي الله عنه ان رجلا من اليهود يو سړي له يهوديانو نه قال له دا سړي طالبان اغه نميد صور توائي تعب الاحبار كعب الاحبار تابعي طالبان دلته عینی و خبر کړی ده دی بخاری کې درې جر قال ناس من اليهود قالت اليهود او ان رجلا من اليهود درې روایت راغلی طالبان تنام دی بخاری کې ان ناس من اليهود قالت اليهود ان رجلا من اليهود عینی جمع کړی ده اصل کې دا سوال کعب الاحبار کړی ده لذ سره يهودان مول په دی وخت کې نور يهود مور سره ول دا پښتنه وکړه دا عینی جمع کړی ده قال له يا امير المؤمنين ايه يو ايتا ايه في كتابكم تقرؤونها يو ايتا تشيتا سي في كتاب كي واي لو علينا معشر اليهود كفمن يهود نازل سوي وي لاتخذنا ذلك اليوم عيدا من بني ولي وداور زعيد قالوا اي ايه كم ايتا قال اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا قال عمر قد عرفنا ذلك داخل منت معلوم دا قد عرفنا ذلك اليوم غور زمرات معلوم دا والمكان الذي أغجمرات معلوم دا تنازل سبك نبي عليه السلام باند وهو قائم بعرفة يوم الجمعة يعني دو دا خوش علي ورزي بي دا جمعي ورزم ودا عرفي ورزم ودا انو يهود ورقي لك دا پا من نازل سي من با اختر تر جول کري طالبان ابن رجب حنبلي رحمه الله ودير اكا خبر کري دا غلي کلي دي چه اخترون طالبانو اغا پرايا باند نسابت کیگي پا اسلام کی یو قانون دا چه اختر پا چا نسابت کیگي پرای باندې اختر نه ثابت کیږي اختر طالبانو د شارع له طرف نه برازي نو روز معلم طالبانو روز مادر د اوس کافرانو کوم اخترونه راويستلی دا ټول اخترونه دي کنه دي دا په اسلام کې نشته طالبانو اسلام هغه اختر مني چې هغه د شارع نه راغلی دا یو هم د شارع نه نه راغلی دا د دیموکراسي ته د جمهوریت په طالبانو د اسلام کې حرام دي یو اختر هم دغه منزل ناروا دي ناجایز دي همداسې طالبانو په پیر صاحبانو کې یو عادت ته عرس ورته وایي عرس عید العرس ورته وایي یعنی پیر چې مړ سي طالبانو بیا یې په کال کې هغه ورځ لمانځي دا ټول په اسلام کې حرام دي تفسیری مظهري صوفي تیر سوی خو طالبانو ډېر نر صوفي ده دا سړی ښه عمره ښه نر صوفي تیر سوی طالبانو چې تر حد نه ډېر نو دا عرسونه مرسونه دا اعیاد ټول اسلام کې ناروا دي ناجایز دي جواز نه لري او حافظ ابن رجب لیکلی دي چ اخترونه په اسلام کې چې جائز سوی به عبادت نه ورسته ولکه اختر طالبانو الته روزه موجوده ده منځونه راغلي عبادت ته تمام کړي ورسته خوشحالي پسې راغلي لوی اختر طالبانو حج سوی ده لوی قرباني سوی ده چې هغه حج سوی ده نو د دغه لوی قرباني د حج دی وجه نه څوک راغلی ده په بدیل کې اختر الله راوستلی ده نو طالبانو خیر ده تاسې علما مه ملامتوئ دي ما خپله رایه د میلاد شریف د جواز مسأله ده په مې اوږده بحثونه کړي خو تاسې چې طالبانو کله هغه علما وګورئ چې هغوی د اخترونو پسې راخیستي دا څومره اخترونه چې دنیا کې دي نوروز ده مهرجان ده دا نور اخترونه دي تاسې خو خبر نه یې طالبانو ښه چې تاسې د شیخ الاسلام کتاب اقتضاء الصراط المستقیم وګورئ تشبیه الخسیس لاهل الخمیس د ذهبي وګورئ یا طالبانو
د سیوتی الامر فی الاتباع ګوري نو غی طالبانو دا څومره اخترونه چې په اسلام کې دي دا ثابت دي ما سیواله غنغم چې شارع نه راغلی نور ټول اخترونه رد کړی دي په دې کې طالبانو د رسول الله سلام مولودم بازه پکې داخل کړی ځکه غوی وی قاعده خدا سره چې ټول اخترونه اسلام کې ناروا دي یو له موالیدونه طالبانو کافرانو کې دا عادت ته چې کال کې وری څوک لمانځي چې څوک خپل زوکړې ورځ لمانځي کنه دا کافرانو کې عادت ته دي کال کې چې کومه ورځ باندې دا پیدا سوی خپل ورځ لمانځي طالبانو دغه خپل ورځ لمانځل دا دې ته طالبانو اصل کې مولد وایي مولد د دغه جینه شروع د طالبانو دا چې تاسو تاریخ کتابونو کې وګورئ د نصرانیانو د دین عادت ته ده نو راغلی راغلی چې شیخ الاسلام کتاب تاسې ګوري چې موالد رد کوي رد کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې په دې قاعده کې راغلی ده استثنا نه ده کړی وي دام ناروا ځکه دام اصل کې د کافرانو عادتونه او مولود المانځل د موږ په دین کې نسته کوی رسول الله ولې نه لمانځه خپل ژوند کې ولې نه لمانځه داسې ده او هغسې ده نو طالبانو ډېر تشدد هغوی سره م به کوی ښه نفس جایز ده که چا کو بد به پې باندې وایې طالبانو او که چا نه کو نو غتم بد مه وایې او هغه څوک چې ډېر تیز پکې ورځیم باید تیز لاړ نه شي طالبانو سپکه خبره ونه کړي ځکه مسلمانان ښه نیتونه پکې لري نو دواړه طرفه باید طالبانو ته عادل وشي خو خیر بیا هم الله علما که چې تاسې کله د اخترونو کتابونه د رواجونو کتابونه خصوصا د کفارو د نه مشابهت کتابونه وګورئ خو چې له ابتدا نه راوګورئ انتها ته به تم وایې ولا دا خو هم ډېره بد نه وایي که نه داسې څه خبرې شته طالبانو ها بابون باب الزكاة من الإسلام وقوله تعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة طالبان دي باب مقصد دي إمام بخاري رحمه الله دادا چه دا ثابت والغواري زکات هم طالبانو له ایمان نه ده رد په مرجعو باندې ده مرجعو خو ویلې اعمالو ته هېڅ ضرورت نسته ده امام بخاري باب کې خود چې په هغه باندې اطلاق د ایمان سوی ده په زکات باندې ذلک دین القیمه ویؤتو الزکات وذلک دا دین قیمه ده دین طالبانو اسلام ده دین په معنا حقیقي باندې اسلام حقیقي ده اسلام حقیقي طالبانو ایمان ده نو چې شول نو په زکات باندې اطلاق دی چا وسو د ایمان وسو نو زکات ایمان ده نو که چیرته اعمالو ته مرجعه او ضرورت نه وی ولې د شرع قرآن و حدیث ور باندې اطلاق دی چا کو ز وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثنا مالك بن انس عن عمي ابي سهيل بن مالك عن ابي انه سمع طلحه بن عبيد الله يقول جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم طالبان يو سړی راغی رسول الله سلام فمن اهل النجد فکر مدیر وی طالبان دی حدیث کی څه تفصیلات شته یو سړی راغی رسول الله سلام ته من اهل النجد نو ثائر الراس د دې سړي ببر سر وو نسمع دوی صوته مون اورید دیده د غږ بونګه سی غوندي طالبانو لری نه را روانو نو د سی بونګیده دی ځان سره د ځان سره بونګیده غوندي مون پویدلو نه چې دا څه وی څوک دا سړی طالبانو خیر د طالبانو په علم کې ادب زکی دا تر ټولو نه ارسه مهم ده قسم د طالبانو افغانستان کې به علمی میدان وده کوي دلته طالبانو د ابن بطال رای ادالی وی دا سړی چې و د امام ابن ثعلبه ابن الحجر نده و سره موافق طالبانو هغه وایي چې دا زمام ابن ثعلبه نه و طالبانو دا بل څوک و عینین طالبانو دا نه مني چې دا چونکې ابن الحجر تسری نده کړې خو د خبرې دی چې عمید فکر وکړي دا معلومیږي چې زمام ابن ثعلبه نه و دا سړی عینی خو صراحت کړی ده نه و او امام قرطبي رحمه الله هم وایي دا سړی زمام ابن ثعلبه نه و طالبانو اگر چې د علماو اختلاف د څوک وایي هغه و څوک وایي دا نه ده لا نفقه ما يقول من نبيدو چه دي سوائي حتى إذا دنا تردي چه رانيز ديسو فإذا هو يسأل عن الإسلام طالبانو علماء خبري كي يو خبر دا كي چه طالب مولا باید پاك بي طالب مولا كك سپين كاليا غستلوي اصطلع علينا رجل شديد السواد الشعر
شديد بياض الصياف احدثنا طالب مولا بياض باكي خيرن بيرن ني طالبان ها يو بلدانا خو يو كار ببلم دي حديثنا معلومي سائر الراس ساري ببرو علماء ويش باورس دايو اينو بمنز بني چي واڑا وارا واڑا وا دسي بدير نكي زك بيا اصلي مقصود چي د علم د بيات په غباني سړاي مصروف سي رښتيا د طالبانو ها کله کله طالبانو ایمانو کان دومره اوڅوي وخت نه پیدا کیږي چې دا سړی واخلي مطالعه وي کنه پښتنې وي د خلکو سل نورې مسئلې وي تی مجبور یې چې سړی دومره زیات مصروفیت ولري طالبانو مصروف سي سړی نو دا یوه مسئله شوله یعنې پاک خودي وي خو ډېر داسې نه چې هر وخت بس د عینه وي او ته وي جوړول وي را جوړول وي دومره ډېر هم باید سړی په ځان ګوتې ونه ونی نسمع فإذا هو يسأل عن الإسلام دي سري پختنك ولا طالبان لإسلامنا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خمس صلوات فقال رسول الله لطالبان خمس صلوات دلت طالبان دي إعراب كي وخبر صدخا خو خير دلق بتير تير سما زكا چي أصلي مقصود دي من بل داغا پاتيكي دي طالبانو دلتا علی قاری سے یو خبر کړی د ابن الحجر نه یو هغه خبر خو ابن حجر نه دا کړی علی قاری مرقات کې کړی دا او بل طالبانو د علی قاری دا خبر عینی کړی ابن حجر نه دا کړی دا یو بل خبردار طالبانو چې علی قاری عینی هغه خبر لیکلی چې دا خمسه طالبانو دا بدل ده عن الاسلام ده اذا هو يسأل عن الاسلام فقال رسول دا عن الاسلام طالبانو دا خو مجرور ده کنه دا خمسه د جر وجم چې دا وی دا بدل دی اسلام نو عینی دا یو رد کړی دا د خبر عینی کړی طالبانو خو یو ښه خبر علی قاری کړی دا چې شرط په بدل مبدل منهو کې دا ده چې بدل مبدل منهو به دواړه د یو سړي کلام وي طالبان دلته فاذا هو يسأل عن الاسلام دا د چا خبره سوه دا د سائل فقال رسول الله قال رسول صلی الله علیه وسلم خمسی که خمسی طالبانو بدل لچا نسی لإسلام نسی نو بیا طالبانو اغد دی رسول الله کلام داده دا سائل کلام داده دا بدلیت خبر علی قاری رد کرده ده امخه خبره کرده طالبانو خا خدا خبر ابن الحجر سره بدوم روی ابن الحجر کرده ده طالبان ابن حجر نده کرده فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم خمس صلوات فی اليوم واللیلام فقال دي سړي ویلې هل علي غيرها فما باندې لدينا غير نور منذ نستدك نعم قال لا الا ان تطوع مگر که ته تطوع وکې طالبانو صورته ګورې خدا موږ د جمهور اختلاف دا اختلاف طالبانو علمي ده داسې نه ده چې موږ دلایل نه لرو داسې نه ده چې دوی دلایل خدای نه کړده داسې نه ده طالبانو چې دوی نعوذ بالله په هېڅ نه پوهېدل جمهور یا نور حنابله او موالیکوش دومره ککه مولان کې تیر سوي قسم د طالبانو داسې کتابونه جوړ کړي کې په باندې پویم سیا خیر د طالبانو علمي میدان د علمي میدان کې به مونږ بحث کوو او تاسې دا فکر ونه کوئ طالبانو امام صاحب نورعالم شیخ صدیما استادان دي طالبان زه دا منم طالبانو تاسې مو ونه چې دي مونږ په مسائل دي مونږ او دوی په مسائلو کې اتفاق نشته ډېرې داسې مسائل به شتون ولري علمي میدان کې دوی به یوه رایي دي ما به بله رایي علم د طالبانو دریاب ده اوس مې واورئ طالبانو خبرو ته غوږ ونیسئ دا هېڅکله کېدی نه سي طالبانو یوه مسأله دلته دا د طالبانو جمهور علماوی ویتر واجب دي که سنت جمهور علماوی طالبانو ویتر څوک دي سنت دي احناف علما څه وایي ویتر څوک دي واجب دي جمهور علما طالبانو له دې حدیث نه استدلال کوي وی په ما څو منځونه دي پینزه وی هل علی غیرها قال لا الا ان تطوع یو تطوع نفل صدر باندې غیر له تطوع له نفل نه څوک نشته نور منځونه نسته در باندې ها چې نور منځونه نسته در باندې خو دې نه معلومیږي منځونه پینزه سول نو وی تر لکه مسول نو وی تر واجب نه دي طالبانو نو دا طالبانو یو جنجالی مسئله ده احنافو دی پاره په احنافو باندې دا اعتراض ده احناف سنت بلی د دې اشکال یو جواب طالبانو بعضی حنفی علما ورکړی ده لکه علی قاری سه مرقات کې هغه لیکلی دي چې ویتر دا داخل دی په چا کې د ماخستان د منځه تابع دي د چا تابع دي
د ماخستان د منځ تبع دي. نو چې د ماخستان د منځ تبع سول طالبانو نو په چا کې داخل نسول؟ نه مستقل منځ نسو چې رسول الله شپږم ذکر کړی وي، دا په ماخستان کې داخل دي. دا خبره طالبانو علي قاری صاحب کړی، خو طالبانو بدای سنایی ملا دا رد کړی. بدای سنایی ملا داسې لیکلي طالبانو، ابو بکر القاسانی دم په حنفیت کې طالبانو ډېر ښه ملا تیر سوی ښه دی و خبر کړی طالبانو، د داسې لیکلي دي وی دا د طبع خبر زه نه منم، دا مستقل منځ ده. دوی وایي چې طبع د طبع دوی وایي داسې ده چې د ماخستان منځ نه وتر مخکې کله صحیح کېږي، وتر د ماخستان منځ نه مخکې صحیح کېږي. نه طالبانو، چې وتر د ماخستان د منځ نه مخته نه صحیح کېږي نو دې نه معلوم سو چې دا طبع ده. بدای سنایی ملا وایي دا خو د طبعیت معنا نه ده. د مازدیګر منځ د ماسپښین د منځ نه مخته کېږي، ولې وخت نه ده راغلی؟ د ماسپښین وخت د طالبانو لا دې څوک نه ده کړی، همدغه وخت کې څوک وکړه کېږي، ځکه وخت نه ده راغلی. د ویترو وخت چې د طالبانو وروسته د ماخست، دا د طبعیت معنا نه ده. که د طبعیت معنا سي نو بیا خو د مازدیګر منځ هم د چا تابیز. بل دا د ابوبکر کاسانی و ډېره ښه خبر کړې، طالبانو ویتر په کم وخت کې بهتر دي؟ تر څه وخته پورې بهتر دي؟ مستحب کم وخت کې دي؟ اخر د شپې. او د ماخستان مونځ طالبانو تر څه وخته مستحب ده؟ اول ثلث پورې. شپه درې برخې که اول ثلث پورې د ماخستان مونځ وروستی کول مستحب ده. له دې نه چې وړاندې سي مکرو ګرځېږي طالبانو، څوک ګرځي؟ مکرو ګرځېږي. او د ماخستان د ویتر طالبانو اخر د شپې کې مستحب ده. نو که تبع وی طالبانو یا به دواړه استحباب کې تبع ول طالبانو یا به دواړه کراهیت کې وی، که دا مونځ د دې تبع وی باید دام له دې درېمې برخې نه را دې خواته کېدلو کې څوک سوی وی؟ مکرو وی طالبانو. دا له اول د شپې له اول ثلث نه را دې خواته مکرو ده که نه ده مکرو؟ نو او دا مکرو ده که تبع وی باید دام نه وی مکرو، دام مکرو وی لکه دې غوندې. او که تبع وی طالبانو دا مستحب ده که نه اخر د شپې کې؟ نو باید دا مستحب څنګه تابع ده؟ دا خبر طالبانو ابوبکر القاسانی رد کړی ده. خو طالبانو تاسې که دلته فیض الباري وګورئ، د علامه انور شاه کشمیری صاحب خبره وایي، وی نه زه وایم تابع، وی نارې وهم په عامو مجلسونو کې شاهدي وایمه چې دا تابع ده. نو وی دلته یوه بله خبر شته ده، کړی نه ده بله خبر طالبانو موږ ته د بدای سنایی خبره ډېره خوند راکوي. یې تاسې خوښه طالبانو خو کېدلی سي کال ته طالبانو که ماته الله په بل خبره باندې علم راکړي طالبانو بیا به بېرته د بدای سنایی خبر ردو. علم د طالبانو تزدادو یومن فیومن. پوی خوشوی په تنکیږي مې طالبانو، دلته لږ خبرې ډېرې دي. ابو یوسف السمی په نامه یو عالم تیر سوی، دا د امام ابو حنیفه شاګرد نه و طالبانو ښه علماء و طالبانو که دا عادت تا دی چی چا شاگیر دی بس اغا اسمانی ورتا اچی چوکی شاگیر نی طالبانو اغا مولاد دورو پی حیثیت مرتونه لری دام طالبانو دا علم دا ادب نخلاف علم دسی نوی طالبانو دین دسی نوی. ابو یوسف السمنی پا نامی و عالم پیر سوی دا ابو یوسف السمنی رحمه الله غط راغی کی ناست دی چی کل راغی کی ناست دا غصر مجلس کو امام ابو حنیفه رحمه الله تراغی و امام ابو حنیفه رحمه الله تیویلی چی تا دسی چلو وکا منزون چو دی نا ویتر واجب دی که چی خو تاسی طالبان یو تا که تفکر وی اگه یو تا قیدا دا علما دل تا کتابونو کلی که چی واجب او فرض طالبان جمهور یو توایی دی واجب و مرتوی طالبان چوک مرتوایی فرض و واجب دو دوی پا مذهب یاو ده. امام سیب تراغی ابو یوسف السمنی السمنی امام ابو حنیفه رحمه الله تا وی ویتر چوک دی. امام سیب تو ایره ویتر واجب سو امام سیب قد کفرتا دا ما تا طالبانو اهل بدعو نکاری ده کنه خوارجیو قد کفرتا کافر شولی زکا واجب دی پینزه هل علیه خمس صلوات في اليوم فقال هل علي غيرها لا الا ان تطوع يتم زن دربان وي متر سوق دي وي سوق دي وي واجب يا وي قد كفرت يا ودي بلم في زياد امام ابو حنيفه ني بیا پختنه کړه وي متر سوق دي وي واجب قد كفرت دري واري ته امام سي برتويلي ته کینه بچو خبر واوره
ما ته د واجب او د فرض په مابین کې دومره فرق معلوم ده لکه د مځکې او د اسمان په مابین کې چې فرق شته ده. چې ته پوهېږې نه نو خبره واوره. فرض دوه قسمه دي، یو فرض اعتقادي دي چې په دلیل چا باندې ثابت وي، قطعي باندې ثابت وي، منکر یې څوک ده. یو فرض عملي دي طالبانو چې په دلیل ضمني ثابت وي، منکر یې څوک ده طالبانو، کافر نه ده. نو زه چې ویترو ته واجب وایم دې ته فرض عملي وایو مونږ. دې فرض عملیو ته مونږ احناف واجب وایي. تاسې خو جمهورو یو کار کوئ، فرض او واجب دواړه یو بلئ. ما تا چې ما نه پوښتنه وکړه ویتر څوک دي ما درته واجب ویلی، تا ویلي چې داسې وایي لکه چې څوک یې راته ویلی وي. فرض اعتقادي هسې نه ده مولانا، تاسې ته فرق نه ده معلوم. مونږ فرض اعتقادي و ته طالبانو فرض وایو، فرض عملي و ته فرض هم وایو، واجب اصل کې ورته وایو مونږ احناف. فرق شو که نه شو؟ طالبانو چې کتابونه دي وي اخیستلي دي وي اوړې را اوړې پکې نادر خوند کوي طالبانو. علامه عبدالغني النابلوسي، طالبانو عبدالغني النابلوسي او عالم تیر سوی احنافو کې د فلسطین د یو کتاب جوړ کړی ده، کشف الستر عن فرضیه الوتر، په همدغه حدیث په دغه یو ټکی جوړ کړی طالبانو، الا ان تطوع. ما سره سته طالبانو ټول کتاب پاڼې مې اړولي دي، کشف الستر عن فرضیه الوتر. مونږ د احنافو دپاره طالبانو څو خبرې کوو. ای جمهورو، بیا دا امام ابو یوسف سنی طالبانو چې کله د امام ابو حنیفه په خبر پوه سو، بیا طالبانو د شاګرد سو، اوس یې کلک حنفي ده طالبانو، د ابو یوسف سنی نوم یې سړی خان لکه مخکې پته نه. تاسو اوس پوه سوئ طالبانو چې فرض فرق لري اعتقادي او عملي. عملي ته مونږ څوک وایو؟ واجب. دوی خو داسې کوي طالبانو، تاسې ګورئ فکر موی جمهور علما چې واجب ذکر سي دوی هغه چا ته ذهن ورځي؟ اعتقادي ورته ذهن ورځي. امام ابو یوسف السمنی رحمه الله بیا د امام ابو حنیفه رحمه الله تلمیذ جوړ سو. نو علامه ابن الحجر هیتمی رحمه الله لیک، علامه عبدالغنی نابلوسی لیکلي ویې شوافی او تاسې ته وایمه، ای مالکیانو تاسې ته وایم، ای حنبلیانو تاسې ته وایمه، ای شافعیانو تاسې په خپلو کتابونو کې پلټنه وکئ، تاسې هم فرض عملي لرئ. که دا تقسیم نه کوئ، دغه تقسیم مونږ احنافو یو ښه تقسیم درته کړی، که نه کوئ صحیح ده، اما په کتابونو کې مسته. تاسې وایي نه ته په اوداسه کې فرض وایې که نه وایې، خو راته ووایي کم فرض ده. د دې منکر ته تاسې کافر وایې؟ نه، خو دې نه معلوم شو چې دا او هغه نور فرضو ته تاسې څوک وایې. د تاسې په کتابونو کې نیک فرض بلئ که نه؟ خو اعتقادي فرض که عملي فرض یې بلئ؟ اعتقادي نه بلئ چې منکر ته کافر وایي، فرض یې عملي یې بلئ. په تاسې کې هم واجب شته که نشته ده؟ تاسې هم فرض دوه نوعینو تقسیم کړل که نه هم تقسیم کړل؟ مالکیانو تاسې ته وایو، تاسې مالکیانو چې اودس کوئ دا دلق څه ده؟ مخودل. دا تاسې فرض بلئ، خو راته ووایي کم فرض یې بلئ؟ اعتقادي یې بلئ، منکر ته کافر وایي، او که چېرته عملي بلئ؟ عملي یې بلئ. نو چې عملي یې بلئ نو خو تاسې کې خو هم نوعین شته ده که نه؟ حنبلیانو تاسې ته وایم، بسم الله د اوداسه دپاره فرض بلئ که نه بلئ؟ مزمزه او استنشاق په اوداسه کې فرض بلئ که نه بلئ؟ خو راته وایي کم فرض یې بلئ. منکر ته کافر وایي؟ نه نه، چېرته کافر ورته وایي. خو دې نه معلومه شوه دا کم فرض شو؟ عملي که اعتقادي؟ تاسې ممنل، تاسې کتابونو کې فرض نوعیت لري طالبانو، خو خبر نه یي. دغه فرض عملي ته مونږ واجب وایو، واجب هغه فرض اعتقادي ته مونږ نه وایو. مونږ احناف تاسې ټولو ته واجب وایي، مونږ فرق کوو مرتبه. طالبانو احنافو دې کې ډېره فایده طالبانو خلکو ته رارسولې. که ټولو ته فرض ویل کېدلی طالبانو کار خرابېده. نو فرض اعتقادي ته فرض وایو، فرض عملي ته مونږ واجب وایو. د هغې مرتبه له دې نه لږ راڅوک شوله، راټیټه شوله طالبانو. د فرضو مخالف طالبانو، د فرضو خلاف اصول فقه وایي څوک ده؟ حرام ده طالبانو. د فرضو خلاف حرام ده، د واجبو خلاف مکرو تحریمی ده. فرقی اولا درود که نه طالبانو، مرتبه که فرق درلوده. هذا ما قاله عبدالغنی النابلوسی. فعلیکم بی آی فعلیکم یا ایوها الطلبه ان تطالعوا هذا الكتاب كشف الستر عن فرضيه الوتر. چې غلط نسی طالبان، ابن هجر کتاب وانخلی، کشف الستر عن ركعتين بعد الصلاه الوتر، بل موضوع باندې ده. کشف الستر عن فرضیه الوتر دریم کتاب ده، دا به په ویترو باندې د ویترو په فرضیت کې ده. یو د ویترو په فرضیت هغه هم تقریبا دا موضوع ده، خو طالبان هغه بیا بله موضوع ده چې ویتر اصل کې څو رکعت.
تاسو په خبر پوه شو لیا دا طالبانو او بل حدیث د طالبانو د وجوب دی پاره د مونږ د ویترو د وجوب دی پاره حدیث لرو صح حدیث حدیث دار طالبانو من الوتر حق فمن لم يوتر فليس منا وتر حق دي طالبانو یعنی واجب دي که چا ویترونه کړل دا دي مونږ نه ده وعید په چا راځي په وجوب باندې راځي طالبانو د وجوب دی پاره مونږ احناف دلایل لرو بل مسأله طالبانو دلته دا ده فهل علي غيرها قال لا الا ان تطوع طالبانو دلته یو اختلافي مسأله ده نفل په شروع لازمیږي که نه لازمیږي نفل په شروع لازمیږي که نه لازمیږي طالبانو یو د حنبلیانو د شافعیانو رایه ده حنبلیانو شافعیانو وي نفل په شروع باندې نه لازمیږي یو د مالکیانو د حنفیانو رایه ده دوی وایي چې په چا باندې لازمیږي نفل نفل په شروع باندې لازمیږي خو طالبانو مالکیان د مونږ سره ملګري دي ښه په دې کې را سره ملګري دي چې نفل په شروع لازمیږي حنبلیان بیا د شافعیانو سره په دې چې نه دي خو مونږ او مالکیان بیرته بیا سره ټوټه کیږو بیا ما بیا د اجتماع مو دا ده چې نفل په چا لازمیږي ما بیا د افتراق مو دا ده دوی وایي که عذر موجود و دا نفل دي که پرېښودل قضایې نشته دوی وایي مونږ وایي طالبانو که عذر دې پرېښودل که بې عذر دې پرېښودل چې ورې لازم سو قضا یې شته دغه چې دي مونږ او د مالکیانو په مابین کې څوک شته فرق شته دلته اوس مسئلې ته غوږ ونیسئ طالبانو اول به ابن الحجر ته ورسو رحمه الله طالبانو ابن الحجر دلته لیکي وایي که دا الا ان تطوع کې استثناء متصل سي که استثناء متصل سي طالبانو وي بیا د هغه چا دپاره دا حدیث دلیل ده چې وي نفل په شروع لازمیږي مونږ کوي مونږ مالکیان کوي فهل علی غیرها په ما باندې له دې پنځو منځونو نه نور منځونه شته قال لا الا ان تطوع معنا که ته شروع په تطوع کې وکړې دا هم څوک ګرځېږي دا هم فرض ګرځېږي په تا څو منځونه فرض دي پنځه پنځونه بغیر شته نه الا ان تطوع یعنی که شروع په نفلو کې وکړې په تا باندې واجب ګرځېږي هغه هم بیا واجب دي فرض دي استثناء متصل سي او ابن الحجر لیکلی دی وی که چرته دا استثناء منقطع سی وی بیا دی هغه چا لپاره دلیل نه ده چې هغوی وایي چې نفل په شروع نه لازمیږي خپل ځان کوي یعنې مونږ دپاره انقطاع منقطع سي دلیل نشته خو مونږ به وایي د خپل مذهب دپاره څوک راوړو نور دلیل راوړو دې طالبانو ابن الحجر دوه دلیل راوړي رسول الله سلام به کله طالبانو نفلي روزه نیولې وه دی به یې روزه وخوړله قضا یې نه راوړله جویره رضی الله عنها ولا روزه نیولې وه طالبانو د جمعې په ورځ باندې نفلي رسول الله ورته ویلې روزه روزه وخوره طالبانو روزه یې وخوړله او قضا یې رانه وړله دا خو ابن حجر خلاصه کړه عیني طالبانو راجک سوی را هم ویلي دي دا بعضې چې دي وایي خپل دلیل راوړي دا نور دلیل نه راوړي زمونږ دلیل یې ولي نه دي راوړي طالبانو د مونږ د احناقو دلیل دا ده عایشې رضی الله عنها او حفصې رضی الله عنها روزه وه چا ورته پسه په هدیه کې راوړي رسول الله سلام ته له مونږ ته چا پسه په هدیه کې راوړي رسول الله ورته ویلي وی خوري کنه فصوما یوما بیا د دې ورځې د نن د دې ورځې فصوما یوما د یو ورځ څوک راوړی قضایي راوړی نو بیا طالبانو دواړه طرفه حدیث راغلل نو چې دواړه طرفه حدیث راغلل طالبانو ابن هغه لیکلي دي علامه بدرالدین العیلي وایي جمع د حدیثونه به داسې وکړو هغه د رسول الله فیل و رسول الله به روزه ونیوله بیرته به یې وخوړه دا فیل د رسول الله سو او حبسې او عایشې رضی الله عنها ته د رسول الله قول سوما یوما مکان یو ورځ ویلې دي دا قول سو طالبانو معارضه چې د قول د فیل راسې ترجیح چاته قول دی طالبانو بل دی مونږ په خبره کې وي احتیاط بل طالبانو لا تبطلوا اعمالکم اعمال مه باطلوئ تاسې اگر چې کشمیری صاحب ته طالبانو دا د مونږ ټول حنفي فقه دي آیات په استدلال کې چې تاسې اعمال مه باطلوئ نو چې باطل مې کړل باید بیا څوک وکیا قضایې راوړئ اگر چې طالبانو انور شاه کشمیری صاحب لا تبطلوا اعمالکم چې تاسې وګورئ که نه داسې خوند نه ورکوي دېنه سم دلیل نه استدلال دي مونږ دلته دوه دلیل یو د حبسې او د عایشې رضی الله عنها دلیل سو بل استثناء متصل شي ته خو یو بل ټکي ته مونږ فکر وي طالبانو تر ټولو نه ښه خبره هغه دغه خبره ده چې هغه کړې ده انور شاه کشمیری صاحب وایي طالبانو په دغه کې څه ده په بدای صنایع کې ابوبکر الکاسانی لیکلي وایي نظر دوه قسمه ده یو نظر طالبانو قولي ده یو فعلي ده فعلي قولي پې خو به پېدنې چې په خوله یې په ځان فعلي نظر داره طالبانو چې په فعل باندې
افیل دی شروع کړه په تا نظر ګرځي قربانی په شرع نظر ګرځي کنه ګرځي طالبانو سړی چې قربانی ته کوم پسه واخلي فقیر سړی وي دا قربانی په ده واجب سو کنه واجب سو کنه علالهی دی دې ته طالبانو نظر فعلي وایي یا مثلا طالبانو سړی په روزه کې شروع کړي نفلي روزه کې دا نظر فعلي ده طالبان مونځ نفلي مانځه کې دې شروع کړه دا نظر فعلي ده یو نظر فعلي ده یو نظر قولي ده طالبان نو هغه لیکلي شروع په نفلو کې شروع په مانځه کې شروع په روزه کې دا نفل څوک ده فعلي ده طالبانو چې نظر فعلي سو نو نظر دواړه نوعین لري نو دا نظر فعلي طالبانو د هغه هم لیکلي دي انور شاه کشمیري صاحب تر ټولو نه ماته ښه خبره همدا خوند راکوي چې کومه خبر به دای ثنایي مولا کړې ده چې نظر فعلي هم شته طالبانو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله السلام ویلی وزلت طالبانو یو بل خبر ده نو خو موږ تاسو ښه پنځه مونځونه یو ویتر خلاص وکړ نور څه شته رسول الله خو دې صحابي ته وایي هل علی غیرها دا سړی ورته وایي رسول الله ورته وایي لا الا ان تطوع خو ویتر الا ان تتنفلو کې دې شروع کړه تمون بیا دا سنت لاس دلته کوه پنځه هلته کوه دوه هلته کوه دومره ډېر نفلونه کوو سنت کوو طالبانو دا یعنې ترک د سنتو څنګه ده یو سړی سنت ولیکي طالبانو څنګه ده دا څه وایي طالبان سنت خبر خو دلته بیخي شته ده نه ده نو طالبانو یو لنډ اختلاف درته ذکر کوم انور شاه کشمیري صاحب دلته څه کومه خبر کړې یا درته نه طالبانو په سنت مؤکدو کې په ترک د سنت مؤکدو کې عتاب دک عقاب د طالبانو خیر د طالبانو علم زکی علم یو ادب طالبانو ترک د سنت مؤکد باندې عتاب دک عقاب ده ایوه ښه خبر عقاب ده معنی څوک چې سنت مؤکد بغیر له عذر نه علی الدوام پرېږدي یو سړی د طالبانو سنت مؤکد علی الدوام نه کوي یو کله کله عذر پروا نه کوي طالبانو علی الدوام سنت مؤکد نه کوي دی کی دغه تاریخ د سنت مؤکد ته عقاب د طالبانو که عتاب عقاب دا معنی چې الله آخرت کې ورته څوک ورکوي عذاب عتاب دا معنی طالبانو رسول الله دوه شفاعت لري یو شفاعت ته رسول الله شفاعت الکبرا د طالبانو هغه ټولو خلکو ته شته اهل معاصي ولته کبائر ولته هم شته یو طالبانو خاص شفاعت ته خاص شفاعت رسول الله بیا چې کوي خو چاته یې کوي چې په هغې باندې رفع د درجاتو راځي خاص خو یې چې وکړه ګناهونه کبیره ګناهونه ولا معاف کیږي یو خاص شفاعت د رسول الله ده چې هغه د ګناهونو د عفو لپاره نه رفع د درجاتو لپاره تاسو په دې خبر کې ځان پوه کړئ انور شاه کشمیری څوک چې وایي طالبانو عتاب ده عقاب نسته عتاب ده معنی چې په ورځ د قیامت به دغه سړي ته الله پاک د نبی علیه السلام هغه مخصوص شفاعت چې هغه رفع د درجاتو د هغه شفاعت بین نصیب کړي په ترک د سنت مؤکده باندې څو رایې شوې دوه ترک د سنت مؤکده باندې عقاب که عتاب یوه رایه دا ده چې عتاب ده څه معنی عتاب له هغې شفاعت مخصوصات چې څوک ده رفع د درجاتو د هغې نه به محروم کیږي یوه رایه طالبانو دا ده چې هغه ده څه ورته وایي عقاب دا په ترک د سنت مؤکد باندې الله سړي ته څوک ورکوي ګناه ورکوي طالبانو عذاب شته ده پکې خو ګوره چې علی الدوام پرېښودل سي او بغیر د عذر نه پرېښودل سي دغه سنت مؤکده وکړي اوس طالبانو انور شاه کشمیري صاحب دلته لیکلي دي چې یو وایي عتاب ده بل وایي عقاب انور شاه کشمیري صاحب وایي طالبانو ابن الهمام وایي وایي چې دا عتاب ده او ابن النجيم وی چې عقاب ده وی دی ما رایه دی چا مختاره ده د ابن النجيم رایه می وی مختاره ده چې هغه وی عقاب وی دا دی ما مختار ده سید طالبانو دی ما خپل رایم ده عقاب ده که زوس خبر درته کوم خو خیر ده طالبانو تاسو د عاجز مولام ډیر ستړي تاریخه د کشمیری سه په خبره باندې طالبانو زلک تفسیره کوم خدا طالبانو زه حق لرم الله ده حق را کړی دی ادب سړی نه منو حق لرم خیر ده که کشمیری سیب تمره لوی مولا ده طالبانو خودی ما خبرم به سر واوری انور شاه کشمیری سیب وای و ابن الهمام وای چه پترک ده سنت مؤکده و که چوک ده عتاب ده کم جی که ابن الهمام ده خبره کردی طالبان چه عتاب
منم طالبان عبد الغني نابلسي نهايه المراد ابي السعود عماوي فتح المعين كي او توزيح تلويح التوزيح دي كتاب كم طالبان لكل تيبتان لسنه مؤكده وبعني سوكنا عتاب فاحنا بك دادري علماء طالبان دسوي تيبتان لسنه مؤكده وكعتاب ده امام الزيلعي تبين الحقائق ملا ودور المختار ملا دغه احنا په کې دغه پنځه علما طالبان وي خو ګوري طالبان کوپر خومتر جوړوي کنه علمي تحقیق د خبر اوري امام زیلعی صاحب د تبین الحقائق دور المختار متن ابي سعود عماوي صاحب د فتو المعين په کان شارح ده او عبد الغني نابلسي فتاوا نابلسي کې او تلويح التوزيح کتاب کې دلته لیکلي طالبانو په ترک د سنت مؤکد باندې څوک ده عتاب ده یعنی شفاعت مخصوصا یعنی طالبانو دا خبره که خلکو ته وکړي که نه بیا سنت ته څوک چندان څوک نه کوي التفات نه ورته کوي عتاب د رفع د درجات چې نه راځي نور چې ګناه نشته پروا نه کوي دا یوه رایه شوه دویمه رایه دا ده طالبانو دلته انورشاه کشمیری صاحب ابن الهمام ته هم دا خبره نقل کړې طالبانو ابن الهمام کوم کتاب کې لیکلي دي طالبانو د ابن الهمام چونکې دا موضوع د علمي اصول فقه مسأله ده ابن الهمام چې کوم کتاب جوړ کړی التحریر هلته طالبانو داسې نه ده ابن الهمام په تحریر کې طالبانو د عقاب خبره کړې ده نه پوهېږم چې کشمیری دا خبر چېرته لیدلې خو یوه خبر شته طالبانو دې ته هم فکر وي ابن الهمام التحریر کې دا نه ده کړې شانی خپله لیکلي چې ابن الهمام رایه دا ده چې عقاب ده طالبانو همدې تحریر کتاب کې لیکلې یوه خبر شته طالبانو تکمله د بحر رائق تکمله د فتو القدیر سره د فتو القدیر طالبانو ابن الهمام کامل کړی نه ده ښه قاضی زاده په نامه یو حنفي عالم تیر سوی قاضی زاده نومي دې ته نتائج الافکار ویل کېږي فتو القدیر وروستني برخو ته طالبانو نتائج الافکار ویل کېږي دا قاضی زاده په نوم یو عالم د حنفي د اپندي قاضی زاده د تکمله کړې ده د طالبانو په تکمله د فتح القدیر کې داسې لیکلي دي چې ترک د سنت مؤکده باندې عقاب ده که عتاب ده هلته لیکلي چې عتاب ده یا زه فکر کوم طالبانو کشمیری صاحب په دې غلط سوی ده د فکر کړی چې دا خو فتح القدیر ده ورته معلوم خو و طالبانو خو کتلی ده دې ویلي خو ټول یو فتح القدیر ده نو دې نه معلومه شوله چې دا هم دې رایه ده یا دې چې نه طالبانو دی غلط سوی ده هلته خو که دغسې وي طالبانو بیا خو په بحر رائق تکمله هم طالبانو ابن نجیم ټوله تکمله نه ده کړې ښه ده بحر رائق بل یو عالم حنفي راځیک سوی د علام الطوري نومېږي دا هم ډېر ښه حنفي عالم تیر سوی دغه علام الطوري طالبانو یوه خبر کړې ده هم همدغه خبر د قاضي زاده نقل کړې ده هلته یې لیکلي طالبانو چې په ترک د سنت مؤکده و کې عتاب ده که عقاب ده وي نه عتاب ده قاضي زاده او علام الطوري که په دې خبره باندې طالبانو کشمیری صاحب غلط سوی نو نه وایم طالبانو که نهیي د ده کتاب کې خدا خبر نشته ده نو داسې به ووایي طالبانو څو علما حنفي سول چې د عتاب خبره کوي زیلعي دور المختار نابلوسي ابي سعود عماوي تلويح التوزي تکمله د فتو القدیر او بحر رائق تکمله د بحر رائق دې کې څه وایي په ترک د سنت مؤکده و کې څوک ده عتاب ده او طالبانو فتو القدیر رایه طالبانو د عقاب ده ښه خپله چې د دې اصول فقه کتاب وګورئ التحریر دومره ښه کتاب ده طالبانو چې زه وایم چې خدایه دا واک خو دما وایي چې د افغانستان کې مې کتابونه انتخابولی خلکو ته چې دا وایه دومره ښه کتاب ده دا طالبانو نو هلته طالبانو د عقاب خبره ده خو یوه خبر ده طالبانو د مطلقا لیکلي وي د ابن نجیم رایه دا ده ابن نجیم وایي طالبانو چې عقاب ده خپله د بحر رائق په خپل کتاب کې هم طالبانو جنجال څخه د تعارض ته ده موږ داسې فکر کوو طالبانو چې دا ملا کېناستلی د تې لیکل کړي تر اخره کتاب کې به یې غلطیانې نه وي دا پرون دې موږ هدایه کې هدایه ملا لیکلي وي دې باندې ما مفصل بحث پلانکي باب کې کړی ده ابن الهمام رد پرې کړی پلانکي باب کې دا مسله تا بیخي ذکر کړې نه ده نو موږ داسې فکر کوو طالبانو چې دا مولیانو کتابونه دا یوه ورځ کې لیکلي دي نن یې طالبانو دا جي لیکلی کال ته یې دا جي لیکلی هغه تلویر وي انسان د طالبانو نو فکر مو وي کتابونو کې فتو بحر رائق کې طالبانو یوه چې کې داسې لیکلي دا تثلیث څه ده د سنت و تثلیث دا چې درې واړې سړی اعضا مینځي که چا یو واړې اعضا ومینځل تثلیث سنت مؤکد ده که نه وایي ګناه شته که نه شته د طالبانو وایي ترک د سنت مؤکدو کې طالبانو وایي دوه رایې وي ابن نجیم وایي طالبانو تاسې فکر ونه کوئ دا سبقونه ټوله دنیا وړي
دې عاجز تحقیقونه طالبانو ډېر مسلمانان اوري. تاسې ښه خبره واورید، ابن نجیم خبره طالبانو مطلقا نه ده. ابن نجیم د تثلیث په مبحث کې لیکلي طالبانو وي دا تثلیث که چای واری مومینځه تي صحیح ده، که درې واړې ونه مینځه درې واری، اگر چې سنت موقت ده عقاب ده که عتاب ده، دا یم وایي طالبانو وي صحیح. دلته دوه خبرې دي، وي صحیح دا ده څوک ده عتاب. خو دوه نورو ځایونو کې طالبانو علامه ابن نجیم په بحرالعرب کې بېرته لیکي وي څوک ده عقاب ده طالبانو. یو ځای کې وایي دلته د تثلیث په مبحث کې وي څوک ده، دوه نورو ځایونو کې اذان او د جماعت په مبحث کې هلته وي. دا سنت مؤکد، سنت مؤکد وي نږدې چاته دي، واجب ته دي عقاب ده که عتاب. دې لیکلي دي کې دوه خبرې دي، ښه خبره دا ده دې کې څوک ده خیر د طالبانو علماو کې جن اوس په یو فتو القدیر کې درې رقم ته خبرې کوي. دی یو جي کې وایي عتاب ده، بل جي کې وایي څوک ده عقاب ده طالبانو. صحیح رای ده ابن نجیم ده عقاب ده، ښه ځکه صحیح رای ده. د دې اصول فقه یو کتاب ده فتح الغفار على المنار، په دې کتاب کې چې په نورالانوار منار متن سره چې نورالانوار دې کتاب کې طالبانو د لیکلي دي چې څوک ده عقاب ده طالبان. دما خپله رایم ده عقاب ده، د شامي رایه رښتیا طحطاوي مو له یاده وتلی طالبانو، د طحطاوي على الدور المختار رایم طالبانو ده عتاب ده. ډېر حنفي رایه څوک شوه د عتاب خبره شوه. شامي فتح القدير انور شاه کشمیري ابن النجيب علي بن سلطان محمد القاري الهربي تاسو هم دایو حسامي لیدل ارزم په ډاډه راغلی طالبان. د علي قاري سے طالبان یو کتاب په اصول فقه کې جوړ کړی، تنقيح المباني والتوزيح المباني، په منار باندې شرح د طالبانو داسې غټ کتاب ده په اصول فقه کې. د دې رايم طالبانو د عقاب رايه د علي قاري سے، د کشمیری، د شامی، د ابن الهمام او د علي قاري سے بل بکم یاد کې ابن النجيم طالبانو دا عاجزه مرسره کوي کنه طالبانو، ځکه دا هم یو لوی حنفي ده. نو د دې شپږ کسانو رایه داره چې څوک ده عتاب ده په ترک د سنت مؤکده کې، که څوک ده عقاب ده طالبانو. والمختار عندي عقاب ده. ایدي تاسې خپله خوښه طالبانو، زه کار درسره نه لرم، هره خوا چې ځئ تاسې ایتا خپل کار. خو عقاب خبره صحیح ده طالبانو. حتى طالبان سنة مؤكد دو قسم دي، سنة مؤكدة قوية، سنة مؤكدة غير قوية. سنة مؤكدة قوية دا واجب تنزدي دي خلاف مكرو تحريمي دا عقاب دا پكي. سنة مؤكدة غير قوية طالبانو ديكم عقاب صدا اثم صدا طالبانو. خو اثم اللہ مشامی من حط الخالق کلی کلی دي وی دا اثم چه دا کلی مشکک دا په بعضو کې ګناه ډېره ده، په بعضو کې ډېره ده لږ ده طالبانو. سنت مؤکده قویه وکم څوک شته عقاب شته، هغه واجبو ته نږدې دي، بلکې واجب دي طالبانو. سنت مؤکده غیر قویه دا څوک دي هم طالبانو خلاف دا عقاب ده پکې. خو هغه عقاب او دغه عقاب بیا فرق لري طالبانو، ځکه اثم وي کلی مشکک ده. الله دې وکړي چې تاسې دي ما په خبر باندې په تنګ سوي نه یم، خوند یم درکړی. راتوی وایا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وصيام رمضان قال هل علي غيره قال لا الا ان تطوع قال وذكر له رسول الله صلى الله عليه وسلم الزكاة قال هل علي غيرها قال لا الا ان تطوع قال فأدبر الرجل فأدبر روان رجل وهو يقول والله لا ازيد على هذا ولا انقص فدي بين زياتهم نبيكم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم افلح ان صدقا. رسول الله صلی الله علیه و آله افلح کامیاب ده کدی رښتیاوی. دلته طالبانو دوه خبرې لګنوري پاتې دي، دادیم را خلاصې شي. ښه، یو بعضی نسخو د بخاری کې طالبانو دلته یو ټکی ده افلح و ابیه ان صدقه، افلح و ابیه. د طالبان حدیث کې خو من راغلی چې سړی په پلار باندې قسم مه کوي، تاسې غیر الله باندې قسم شرک ده. افلح و ابیه اول خدا دا عینی لیکلی یو عالم تیر سوی علامه اللقانی المالکی، هغه لیکلی دی چې دا ټکی نسته، دا زیادت ته زیادت طالبانو حدیث شاذ وي. عینی لیکلی دی وي زیادت ثقل او سق سره، یا زیادت ضعیف لږ هغه سره هغه بیا شاذ وي. دلته زیادت ثقاتو ده، زیادت ثقاتو ته محفوظ حدیث وي طالبانو. ښه،
الله مو طالبانو په مصطلحاتو پوي کې قسم د دومره خوان بدر کې کنه زه پويګم طالبانو مصطلحاتو کې یو دودري خبري نمونه موریدلی نور به خپي پیګینه که زه مخونم دا پته راته لګیږي طالبانو مصطلحات دومره ډیر مهم دي او دومره کتابونه طالبانو مصطلحاتو کې ست الحمدلله چې تر حد نه ډیر تیر کال چې د مونږ عبدالمعید موري سپللی طالبانو هغه ته حج ته بیا عرب عالم ترنه پوښتنه کړې وله چې دا حرم کې دا مضاعفوالی د اعمالو ته نه منځونو کې ده که نورو عبادتونو کې شته بیا ما ته ویلي وې تحقیق ورته وکړه بیا مې عربۍ باندې طالبانو د څلورو مذاهبو تحقیق ورته وکړه دی مالکیه وي چې ورومې دي نو وی ویلي چې ما داسې فکر نه کوو چې افغانستان کې ریم داسې علما یو استقیم تحقیق ورته کړی نو بیا بېرته ما ته بیا سلام رالیږلی وي طالبانو مننه یې کړې وي ما داسې فکر نه کوو چې افغانستان کې د داسې علما یو هم په څلورو مذاهبو دي دومره پراخ وسیع مطالعه وکړي نو ډېر خوشحاله عبدالمعید مولي صاحب هم ډېر خوشحاله و که نه امام ویلې چې دومره ملا بنې دا خو ډېر خطرناک دی نو اوس طالبانو اصلحه و ابیه دا لا په ستاک نسته د عیني وي ستا ابن الحجر وي ستا طالبانو خو اوس دلته معترض اعتراض کوي چې رسول الله ولې دا قسم کړی ده اصلحه و ابیه نو ښه خبردار طالبانو هغه چې کشمیری په شوکانی رد کړی نه به تیر طالبانو قسم دوه قسمه ده یو لغوي ده یو شرعي ده لغوي قسم طالبانو صرف د تزیین د کلام دپاره راځي تزیین و ښایست د کلام دپاره راځي دا پروا نه کوي طالبان خو ښه خبر بیا هم ده هغه لیکلي دي انورشاه کشمیری سه سد و ذرایع دپاره باید اگر چې دا قسم لغوی چې ده په غیر الله باندې وي اگر چې تزیین د کلام دپاره راځي ښه خبردار دام باید بند سي نفس جایز ده یو قسم طالبانو شرعي قسم ده قسم شرعي دې ته ویل کېږي چې یو خو تاکید مقصد وي بل تعظیم د محلوف بهي ته چې په چا قسم کوې د هغه څوک مقصد وي د محلوف بهي تعظیم مقصود وي نو دې ته قسم شرعي وایي نو اوس د رسول الله سلام چې دلته قسم کړی و افلح و ابي دا قسم لغوي و طالبانو دا قسم شرعي نه و ممنوع په اسلام کې قسم شرعي ده وي دا خبر امام چلپي کړې ده چلپي دا هغه باندې اشاره څه ده متول باندې ده دا خبر کړې شامي دا خبر کړې درېمیم کم عالم ښودلی ده انورشاه کشمیری رحمه الله هم دا خبره نقل کړې ده بس دا طالبانو ډېره خوږه خبره شوله بس ده که نه نامه خدا شیخ صاحب نه خیر